نو دلته کې دوی وی چې دا 15 کسان دي خو په ټایم کې داسې څوک نه و چې یا پسې ورغلی وی یا څه دغه و لکه حالات داسې و چې هر سړي ته پته و چې لکه د مرګ خولې له ورتلل دي زه چې راغلم نو اووه پاتې او د هلسې وړي وو نو خدای شته زه به دې دغه باندې ورکړم ما یاره که زه دې یو هم بچ کړم دا نو خاصې مړي او زه که زه پکې مړ شم ای به خیر دی خو چې زما د لاسه پکې څومره کېږي او څومره زما نه کوشش کېږي نو زه ورغلم او دا نور چې دوی ته ما آواز هم وکړو ما یې که څومره د جالې پورې ونښتی شي راونښلی دا څه چونکې دا درې په څلور پورې رالاوله پرې جاله پورې ونښتل زیګر ډېر زیات وران و په ښکته باندې بیا د پول سره په خوا کې خدای پاک دې بس ژوندي راوویستو په دې کې یو هغه بابا و یو داسې ماشوم و یو ورسره ماشوم و